د قاضي برټ کاوانا د تایید بهیر په ډیر جنجال او بې نظمۍ پیل شوی و، او د څو اونیو له احساساتو نه ډکو مظاهرو نه وروسته بلاخره په دې پای ته ورسید چې قاضي برټ کاوانا د سترې محکمې د قاضي په توګه د سنا په بشپړه غونډه کې منظور او تایید شو. د سنا په دغه مجلس کې د دواړو ګوندونو سناتورانو د هغو شیانو په لیدلو چې په دې موده کې پیښ شول په غوسه او کرکه خپل نظریات بیان کړل. دا بهیر ډیر ژر مخ په زوړه روان شو. هغه مخ په زوړه لاره چې چک شومر پرې روان کړلو، هغه د تخریب لاره وه. سنا له یو ازمایښت سره مخامخ شوه، خو موږ په دې ازموینه کې بریالي نه شولو. ولسمشر ډونالډ ټرمپ د سنا د تصدیقولو د بهیر هرکلی وکړ. هغه د جمهوري غوښتونکو رایو ورکوونکو لپاره د نومبر په انتخاباتو کې د پرمختګ او تشویق اټکل وکړ. یوازینی دلیل چې دیموکراتانو ته رایه ورکړئ هغه به دا وي چې تاسې به نور له بریاو نه ستړي شوي یاست. موږ برای او برای او برای غواړو. په عین وخت کې دیموکراتان هم د هغو کسانو لپاره چې د کاوانا د ټاکلو او تصدیقیدلو سره مخالف دي یو څرګند پیغام لري. هغو څو میلیون امریکایانو ته چې په هغه څه ډیر خفه دي چې دلته پیښ شول، او که تاسې غواړئ چې په ستره محکمه کې د ښځو حقوقو ته درناوی وشي، یوازې یو پیغام دی، رایه ورکړئ. په واشنگتن ډی سی او نورو سترو ښارونو کې سترو مظاهرو دا څرګنده کړله چې دیموکرات رای ورکوونکي ډیر هڅېدلي او پارېدلي دي. خو سرویګانې څرګندوي چې جمهوري غوښتونکي هم د کاوانا د سنا په غونډو کې ډیر سخت پارېدلي دي. زموږ د ګوند خلک راپارېدلي دي. موږ بلاخره په دې پوه شولو چې کوم شی جمهوریت غوښتونکي راپاروي. موږ پرې هیڅ فکر نه و کړی. هغه بلې خوا یعنی دیموکراتانو دا کار وکړ. د امریکا په سنا کې د کاوانا د تصدیقولو بهیر په ټول ملت کې د ملي بحث لپاره د جنسي بیلاری او زورولو مسله راپورته کړله. د امریکا خلکو یو څه زده کړل. هغوی په لوړ اواز خپل نظر بیانوي، ځکه چې وخت او زمان د بدلون په حال کې دی. یو شمیر تحلیل کوونکي وایي چې د امریکا قانوني او مدني ادارې به د تحول او بدلون له دغه توپان سره په بری مقابله وکړی شي.